چې 13 ورځ مونږ الحمدلله د دې قادیانی نواز فیصله خلاف د چیف جسټس د فیصله خلاف ز پخپل الحمدلله سپریم کورٹ کې ومه د دې خلاف مونږه ریویو پټیشن کړی دی خو بیا هم ویمه قبل فرض حکومت یا د دې دارو قادیانی نوازی پرې نه خو دا بیا زمونږ نه اکثر دا ګیلې کوي وي تاسو ډایرک راوځي او تاسو احتجاج کوي مونږ اول لیگل اقدامات هغه کوو چې د کوم ضرورت وي او چې کله دا حکومت په دې باندې پوه نه شي نو بیا مونږ اخري اقدام اخلو نو اوس هم ویمه چې مونږه لیگل قدمونه اوچتو میرټ باندې اوچتو خدا یاد ساته لیکلو والا دی غټ غټولی کی خپل مشرانو ته دی ورسای چې په دې مسله کې کمپرومایز نشتا په دې مسله کې سکه مسر ټټول نشتا که تاسو په دې وطن کې د قادیانانو د حقوق خبره کوي یا قادیانیت قادیانی نوازی کوي نو مونږ د خپل سټونو د خپل جانان مبارک د پاره دی قسم په ذات د خدای چې په دې لار کې قربانی د ځان د پاره سعادت غنو یو سکند بیا مونږ په دې کې تعامل نشو کولای ان شاء الله تحریک لبیک بیا په میدان کې ولاړ دی او دې زلبا بیا جنگ چی وی نو دا به د قادیانیت او د حضور د غلامانو ان شاء الله تعالی دغه بیا دویمه خبره دغه د پاټو خبره مني لہذا د قوم باندې رحم وکړه د قوم د حضور په نوم باندې دا وطن آزاد شوی دی او د حضور د نوم او د نام لیوا خلکو په گزشتہ د غدارانو په کې نشته اقلیتونو خبره مونږ نه کوو دا غداران دي اقلیت له حقوق اسلام ورکړي تا خو په ګټرو باندې لګولې دي تا خو په ګټرو صفا کولو باندې لګولې دي حقوق ور اسلام ورکړي دي خو یې کې دی باندې خدا اقلیت نه دی هغه د نن اعلان وای چې آو زه مسلمان نه یم زه قادیانی مرتد یم بیا به د هغې نه پس مونږ دویم حکم بیانوو خو عزتمندو هغه خو د اسلام په نوم باندې لګیا دی خو مونږ ته آئینی مسلمانان یو وي مونږ صحیح مسلمانان یو په دې وجه باندې تاسو ټول په دې خبرې ته هر وخت کې ذهني طور تیار اوسېږئ چې کلم دا مسله د حضور د عزت او د ختم نبوت راتله په دې کې بیا نه پاټی شته نه شعبی شته او نه دا شته انشاءالله دا بیا به د ټول مسلمانانو یو اوازی که خیری الله کریم جل جلاله دے قادیانی نوازو باندې خدای دا وطن را تنگ کے او یا اللہ تے اورک اس پک کے حضور غلامان اللہ پہر میدان باندې کامیابی ورکے